بسم الله الرحمن الرحیم. د اول کلاس د اردو په کتاب کې تاسو ته خوش آمدید وایو. السلام علیکم. د اردو بک مونږ سٹارټ کوو، شروع کوو ان شاء الله. د نصاب 2020 مطابق خیبر پختونخوا ټیکسټ بک بورډ پېښور. راځئ د دې بک زه تاسو ته یوه خبره وکړم. دا بک چې په سمه توګه باندې موږ د پیج نمبر تقریبا پیج نمبر داسې وایي چې دا 70-80 پیجه موږ په صحیح طریقه باندې ووایو که نه، نو په دې کې د ټکو نه لفظونه جوړول دي چې دې باندې موږ پوه شو. په دې ترتیب باندې ډېر ښکلي انداز کې دا دوی دغه کړي دا وګورئ. لکه ب سره چې الف میلاو شي که نه، نو ب خو د ب اواز ورکوي چې الف ورسره شي، نو با. ماشوم ته چې دا څیز وویلی شي نو ماشوم به ټکي جوړول په خپله یاد کړي. هغه به بیا ټکي ته ګوري او جوړوي به. بچې یاد ساتئ، ټکی یادول نه دي، ښه ټکی جوړول دي. چې ټکی جوړ شي نو بیا هغه ډیره اسانه شي. راځئ نن د حروف تحجي با تصویر د تصویرونو سره ہلکے اور بھاری حروف. ہلکے او بھاری حروف څه ته وایي دې باندې لږ ځان پوه کوي. هلکې سپک او درانه لفظونه کم کم دي بچیان؟ ګوره ورته سپک لفظونه د الف نه تر یې پورې دې ته سپک لفظونه وایي، بړي یې پورې. صحیح ده؟ 38 دي او دا 15 پکې بحری لفظونه دي. هغه لفظونه چې هغې کې دو چشمې هې راځي دې ته بحري لفظونه وایي. لکه څنګه چې د بحري لفظ کې دو چشمې هې راغلی ده، دقه شان په دې کې 15 ټکي موجود دي. څو ټکي؟ 15. او دقه 15 ټکو ته موږ بحري یا درانه لفظونه وایو، او الف نه تر چوټې یې پورې دې ته موږ سپک لفظونه وایو. هلکې الفاظ اور بھاری الفاظ، لکه هې ری سره چې هې راشي، ډال سره چې هې راشي. ټیک ده که نه؟ راځي دا وایو، دا ټول دغه فرق و باقي راځي چې وایو. ګوره الف سے انار، ګوره الف نو دا دی انار. ټیک شو؟ الف مد آ، الف مد آ نو دا آ دا د آلو دپاره. ګوره تصویر دی آلو. ب سے بٹن، ګوره اول ب ده که نه، نو پیلنی د دې ټکي اواز به د ب نه راوځي. بټن، آلو، انار. ټیک شو؟ پی دی نو پیله د دې ټکي لفظ به د پی. پری، پی سے پری ده، وګوره پری خاپیری ده. تی سے توا، توا تبخي ته وایي. ګوره توا دا یې لیکلی دی توا، نو دا تبخی دی. تی سے ټرک، ټی دی که نه، نو اول لفظ چې جوړیږي نو اواز به اول د دې راوځي ټرک. سی سے سمر، سمر فروټ، انګور، دا کیله، دا ټول فروټ چې راځي چې دې ته سمر وایي. دا دی سمر. لاندې به دلته ګورئ یادوئ به ښه، سمر داسې لیکل کېږي. جیم سے جهاز ده، وګوره جهاز. چی سے چپاتی ده، وګوره چپاتی. هغه روټۍ چې کوم کې خمیره نه اچول شوي، لکه پنجاب کې دا ډېر دي، چپاتی دې ته وایي ښه، نری غوندې روټۍ. حی سے حلوائی، یا حی سے دې وخت کې حجامت، یخته یا ګیره سمول دې ته حجامت ویلی شي. خی سے خطایا، خطایا بسکټ مسکټ، خطایي بسکټ. دال سے دوات ده، ګوره دلته دا ټول ټکي دلته شته. دوات نو اوله کې ګوره د دال اواز راووتو. دا ټول هلکه لفظونه، هلکه ټکي دي ښه. ہلکے اور بھاری حروف، دا ہلکے حروف دي، سپک حروف دي. بھاری 15 دی به وروسته وایو. ډال سے ډبل روټي ده، ګوره ډبل روټۍ ده. نو اول لفظ ګوره ډال دی، نو د ټکي نوم د څه نه شروع شو؟ ډبل روټي. زال سے ذخیره، د غنمو یا دغه ذخیره د بلا بوجۍ دی. ټیک شو؟ ری سے ربړ، ربړ ده، وګوره. اوس دا یو څو ټکي دي چې د دې نه ټکي نه شروع کېږي، لکه ړې نه ټکی نشته دی په اردو کې ښه. نو د دې په وجه باندې دا ټکی په اخره کې استعمالیږي، پیله نه استعمالیږي. استعمالیږي خو اخره کې پهاړ او نوډۍ پکې رالی که نه. نو اردو کې خو ړې شته، خو پیله ټکي نه داسې ټکی نشته چې پیلنی ته ړې راشي، خو اخره کې خو راځي که نه. نو ځکه یې موږ لیکو استعمال خو شته.
خلک وایي چې دا ولې ړې نه ټکې نشته نو بیا ولې دا راوستی دی پکې یاد ساته ړې نه ټکې نشته خو ړې خو په اردو کې استعمالېږي دا ګوره پهاړ نو ړې خو پکې راله که نه پیله وخیره باندې دا نه ده چې په پیله کې شته وخیره کې شته ها زی سه دلته لیکلی زبان دا لږ غلط شوي دي بچیه دا زبان دی ښه زی د پاسه زور دی دوی پیش لګولی دا د پاسه زور دی او زبان وی ژبې ته یو زبان دی لکه اردو انګلیش پښتو دا زبانونه دي او زبان دا دی ژبه ده ژې سه ژالهباري ژالهباري څه ته وایي بچیه ژاله ورېدل واوره یا ګلۍ یا مطلب باران دا ټول دې لپاره ژالهباري راځي سین سے سړک دا وګوره سړک دی شین سے شکرقندي شکر قندي دا د فارسي لفظ دی شکر خوږ ته یو قندي ډېر زیات خوږ ته دا خوږ الو دی ښه ځکه ورته شکرقندي وایي سواد سے صابن وګوره سواد دی نو اول لفظ صابن نه سواد نه به جوړېږي زواد سے ضعیف توی سے طباق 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 داسې کاسه غوندي کاسه ورته ویلی شي یا تھالی ورته ویلی شي تھالی چې کې انډه یا بل څه پخې را پخې زوی سے ظروف دا لوښو ته ظروف ویلی شي ظروف دا دی شته دی دا ټول ټکي لاندې لیکلي ښه نمبر په نمبر عین سے عصا عصا وایي کونټۍ ته غین سے غباره غباره دا ده فی سے فراق د ګګرې غونې ته فراق ویلی شي بچیه ښه بیا دې نه بعد د قاف سے قلم دا ګوره قلم دی لیکل پې کوي کاف سے کبوتر کبوتر کوترې ته وایي دا وګوره کبوتر کاف بې واو تیرې دا ټکي چې دا وروسته شته دی بچیو ډېر ښایسته انداز کې ورکړي انشاءالله تاسو به پرې مکمل پوهېږئ کبوتر کوترې ته گاف سے گھوڑا یا گدا گاف سے گدا خر دی که نه نو گدا گدا دا دی لام سے لګامو لګان پیزوان ته وایي پیزوان لکه پیزواني دی څاروی پیزواني دی که نه پیزوان ورته واچوي لګام میم سے مټر دا مټر دی ګوره نون سے نمک مالګه یا نمکدانی د مالګې هغه لوښې ته نمکداني وایي وو سے ورق ورق صفحې ته وایي لکه دا پیج دې ته ورق وایي هی سے هرن اوسۍ ته وایي اوسۍ ټیک شو دا دی هرن اوس ګوره دا یو ټکی دی نو دا اوله کې نه استعمالیږي دا اخره کې استعمالیږي چای های وای پای مای کای دا اخره کې دا استعمالیږي دې ته څه ویلی شي حمزه څه ورته ویلی شي حمزه ټیک شو که نه نو چای ښه چوټي یې یاک دا یو قسم ځناور دی د بیل په شان د وایي مۍ په شان او تیسې تالی تاله دا وګوره تالی نو دا ټکی هم اخره کې استعمالیږي ګوره تالی یې پکې اخره کې راځي پیله کې نه راځي خو استعمالیږي ټیک شو دا سپک الفاظ شو 38 دي دا 15 الفاظ دا درانه دي اوس دې کې څه فرق دی ګوره یاد ساته دا بی او هی دا هم هغه اواز ورکوي کوم اواز چې هغه بی ورکوي بی والا ټیک ده که نه عام بی چې کوم اواز ورکوي که نه دا نو دا هم دقه اواز ورکوي خو دې سره دا دویم ټکی شامل دی ځکه دې ته درانه ټکي وایي پی ګوره دا عام د پی اواز ورکوي دې کې څه خبره نشته دی خو د هی په دې سره موجود دی نو ځکه دې ټکي ته دروند ټکی وایي نو 15 درانه ټکي دي او 38 سپک ټکي دي نو درانه ټکي کم دي بچیا چې کم کې دا دو چشمي هی موجود دی دا ټول درانه ټکي دي ښه راځي وایو ګوره بی او هی بالو میلو ته وایي دا دی بالو بالو ومقه د بی اواز ورکوي خو چونکې دې سره دو چشمي هی ده ځکه دې ته درانه ټکي وایي پی سے پھلی پھلی دی ټیک شو که نه مټر پلی یا د بل سیز پلی دی ټیک ده که نه ښه همدغه شان ګوره تی او هی ته همغه د تی اواز ورکوي ته تالی دا دی تالی دی ټیک شو ټی او هی ټیله ریړه د هغه بازار کې چې ریړه لګېدلې او امرود او یو شی او بل شی پکې خرڅېږي ته ټیله وایي جیم او هی جنډه وګوره جنډه همغه د جیم اواز ورکوي چی او هی دا چی ده او دا هی ده نو چی چړي چړي څه ته وایي بچیا چوکې ته وایي دال او هی دھنک باران نه بعد چې داسې ورنګه ښکاري کله کله دھنک دې ته څه وایي دھنک ډال او هی ډه نو ګوره ډول ډول نه خلک چې وایي واده کې یا څه کې
ری او هی ره نو سرحانه دا هم ګوره منځ کې استعمالیږي سرحانه ورته وایي بالغ ته ویلی سرحانه سر نه لاندې چک دي ړې او هی بوړه ګوره ړې او هی نو بې و بو او ړې هی بوړه کاف او هی کجور دا دی گاف او هی غړه همغه د گاف آواز ورکوي غړه خو هی پکې دا دو چشمي دو سترګو والا ځکه دې ته درانه الفاظ وایي غړه چوله دا دی لام او هی پکې چوله نغري ته وایي کمهار څه ته وایي کمهار دا لوښي موښي چې جوړوي دا منګي او دا ګړې مړې چې جوړوي دې ته کمهار ویلی شي صحیح ده که نه ټیک ده بچیا نون هی دی ننه معصوم ټیک شو که نه بچیا نو دا خبرې موږ ټول وکړې د هر ټکي خپل اواز دی بچي اردو کې د کاف خپل اواز دی د نون به خپل اوازي د میم به خپل اوازي دغه ټکي به یو بل سره یوځای کېږي او د دې نه مختلفو څه جوړېږي بچیا لفظونه جوړېږي ښه بالترتیب حروف تحجي راځئ ګوره دا څه دي آلو الف مد د دې اواز به لږ اوږدېږي دا به ورکوټئ ګوره بې دا بې او هې ده دا هم بې پسې هې ده نو به پې سره هې ده نو پې تی دی نو تی سره هې ده تی دی که نه ټې سره چې هې ده نو ټې لږ فرق راځي ډېر فرق نه راځي دا درانه الفاظ دي دا سپک دي سی جیم جې صحیح ده که نه چی او چې هې او خې ټیک شو دال دال دا دال دا زال ری او ری او هی ری لی زی جی سین شین صاد ضاد طی زوی عین غین فی قاف کاف ګوره کھا گاف گه لام له میم ما هی دا اوسه که نه ما ګیرې که تا داسې ووایې میم دا هم صحیح دی نون او نه یا نون واو هی حمزه یې او زما په خیال دی ته وایي معروفه یې او یې او دا هم یې ده دا بعض اوقات دا دواړه استعمالیږي عام طور پر دا دوه استعمالیږي ټیک شو بې ترتیبه دي دا اوس بې ترتیبه کړي دي ښه دا په خپله باندې وایي دې ته څه وایي یې دې ته څه وایي هې دې ته څه وایي نون دې ته څه وایي غین دې ته څه وایي زوی دې ته څه وایي صاد دې ته څه وایي زی دې ته څه وایي ری دې ته څه وایي ډال یا ډه دال دې ته څه وایي ګه یا گاف چی دې ته څه وایي ټی دې ته څه وایي تی دې ته وایي بھے یا بہ الف یہ بڑی یہ الف مت د دې اواز به لږ وګدي سین دې ته څه وایي حمزه دې ته وایي تی دې ته وایي واو دې ته وایي پې دې ته وایي نون یا نه پې یا په میم یا مه تی یا ته میم ټی یا ټه لام یا له سی لام جیم دغه شان دا ټول ټکي دي بچیه بره ما وویلو د دې نه بعد چې کوم څیز دی چې هغه انتهایي ضرور دی دوه ټکو نه اواز جوړېدل دوه ټکو نه اواز جوړېدل دې ته وګورئ بچیه حروف تهجی کی چوٹی شکل ساده پہچان ګوره دا تاسو ویلو بې نو بې ورکوټې داسې لیکل کېږي بې کله چې دې سره الف ولګې که نه نو دې نه جوړ شي بې پسې د الف اواز راوباسه د الف اواز دی نو بې سره چې الف ولګي نو با ګوره با ولې چې د الف اواز دی او د بې اواز ب دی نو با دغه شان ګوره بې دی ومقه بې ده خو ورسره یې ولګېده یې وړه یې ورسره چې ولګېده نو بې سره د یې اواز ورکه بې څه شو
دی. ټیک شو. همغه بې دی ورسره جیم ولګېدو جیم نو بې سره د جیم اواز یو دی که بج. همغه بې ده ورسره واو ولګېدو نو دې وخت کې به د دې اواز راځي بې سره واو یو ځای که بو واو بو. همغه بې ده ورسره یې او ری ولګوه. ټیک ده که نه. نو بیا به دې وخت کې موږ څه وایو بیر بیر. همغه بې ده ورسره ری ولګوه نو بر بر. لږ وګورئ بچیه ښه په دې باندې تاسو زه پوهوم. دې وخت کې د بې شکل به داسې د الف څه چې راځي نو دا به داسې شکل راځي. د یې څه چې راځي نو داسې شکل کې به راځي. په خبره پوهېږئ که نه پوهېږئ؟ اوس دا ګوره داسې لیکل شوی دی که نه نو ته بیا څنګه پېژنې چې دا بې ده دې شکل دا شکل وپېژنه. دې وخت بیا به بې داسې لیکل کېږي. که واو سره راشي بیا به بې داسې لیکل کېږي. دا وګورئ دا پهلنی حصې وګوره سوري ورکړی دلته. که یې او ری سره راشي یا یې سره نو بیا به داسې لیکل کېږي. بیا به هم ته پېژنې چې دا بې ده. او که ساده ری سره راشي بیا به داسې لیکل کېږي. عمده بې ده. خو د دې بې دا شپږ شکله دي. 1 2 3 4 5 6. که داسې راشي دا هم بې ده. که داسې راشي دا به د یې څه اکثر راځي دا هم بې ده. او که داسې راشي لکه دا وګوره دا د جیم نه بره وګوره دا بې ده ښه داسې به لیکل کېږي. دا به یادې بچیه ښه دا به دې باندې به ځان پوهې. د واو سره چې راشي بې به بیا داسې نو دا شپږ شکلونو کې دا بې لیکل کېږي. ورسېدې په دې باندې راشه عین ته. عین او حمزه په شکل کې چې راځي نو عین الف سره چې راشي نو داسې به لیکل کېږي. پېژنې به یې داسې. ټیک شو. همدغه عین که د سین او عین سره راشي داسې به لیکل کېږي. دا وګوره سع عین الف ع سین او عین سع. دې وخت کې به بیا پېژنې چې دا عین دی. دا وګوره ښکاري ورته. دا به پېژنې. دا بالکل یاد کا. عین داسې هم لیکل کېږي. موږ خو وایو داسې خو لیکل کېږي داسې هم. دا عین که دې داسې شکل کې راشي لکه سعید یا سعد سین عین او دال سعد نو دې وخت کې به بیا دې شکل کې داسې شکل کې وي ښه. که دې خوا ورسره سین عین او دې خوا یې هم راشي هر څه چې راشي خو دې غین ته وګوره. که الف سره راشي نو غا دې شکل کې وي پېژنې به. همدغه غین که دې شکل کې راشي با بې الف با لام او غین بالغ نو دې وخت کې به غین به داسې لیکل کېږي. حالانکه دا داسې دی خو بیا دا پهچان دی. دا به یادې بچیه ښه. دې بل غین ته وګوره دا به دې شکل کې لیکل کېږي. که دې داسې ټکو کې راشي لکه بې غین او لام اوس به ته وایې چې داسې دي دا خو ما نه دی ویلې. همدا غین دی که نه خو دې شکل کې لیکل شوی دی دې ټکي کې دې ته بغل وایي. بغل ترخته ویلی شي. ټیک شو. جیم ته وګوره. د جیم به داسې ټکی راځي. جیم الف جا وګورئ داسې به نیمګړی راځي. ته بیا پېژنې داسې. ټیک شو که نه. یا داسې هم راځي داسې هم راتلی شي. ټیک شو. د دې هم بلا ډېر شکلونه دي. بهرحال دا دوی ستاسو کتاب کې یو ما دی دلته ولیکو دا داسې راتلی شي. د فې به ګوره داسې راځي. فې الف فا داسې به نیمګړی غوندې راځي. ټیک شو. که د واو سره راځي بیا به هم داسې راځي. ټیک شو. ښه. فې که سفر دوران کې سین فې ری دې وخت کې راشي بیا به داسې راځي. وګوره دلته داسې رالو منځ کې راغو نو داسې رالو. دال دی که اخره کې راغی داسې به ښکاري. ټیک ده که نه. او که پیله کې راځي نو هم داسې به ښکاري. په خبره باندې پوهېږئ بچیه. نو دا منځ کې او اخره کې او پیله راتلو باندې هم لږ دې کې لږ شان فرق راتلی شي. ښه ری ده فر. ګوره فې او ری فر دا به داسې ښکاري داسې به نه ښکاري. ته چې داسې وینې ته پوه شه چې دا ری ده. تا به ری داسې ویلي خو د دې لیدل به داسې کېږي. قاف دا که الف سره راشي نو دا به داسې تا ته صرف ښکاري. قاف پوره به نه ښکاري نیم به ښکاري. قاف که منځ کې راشي دا اوله کې راشي داسې به ښکاري. که منځ کې راشي لکه دا عین چې منځ کې راشي داسې به ښکاري. غین چې منځ کې راشي داسې به ښکاري. اخره کې راشي دغه شان دا قاف چې د ټکي منځ کې راشي نو داسې به ښکاري. وګوره بقا. وګوره ته به چې دا قاف داسې شي دا خو ما نه دی دا قاف دی که نه. دا به یادې. سین ته وګوره سین خو داسې لیکل کېږي خو که الف سره راشي دا به داسې ښکاري. سین او الف ساته به چې داسې شی دي دا سین دی خو دا لیکل کېږي داسې کله چې 2-3 ټکي خپلو کې میلاویږي نو دا راواړه کېږي. ښه دا ټول وګوره. شین داسې لیکل کېږي خو کله چې د لفظ سره ټکي سره راشي اوله کې چې راشي دا به داسې لیکل کېږي. دا وګوره شین. صاد کله د یو بل ټکي سره راشي او اوله کې وي دا به داسې ښکاري داسې به نه ښکاري تا ته.
په خبره پوهېږئ بچیا دومره ښایسته ترتیب سره یې ورکړي دا وګوره چې دا ته یاد کړې که نه دا ټول او ته پې ځان پوه کړې نو چې هر یو ټکی لیکل شوی ته بیا جوړولی شي کاف خو لیکل کېږي داسې خو که ټکي کې یو ځای راشي که نه ګوره دې وخت کې صرف داسې لیکل شوی داسې دا دی نو کاف دا دی کاف خیال دی داسې هم لیکل کېږي دا وګوره کاف الف کا په خبره باندې پوه شوې دا دې شکل کې لیکل کېږي دغه شان وګوره بچیا ګاف ته وګوره ګاف دلته اوس ګاف کم دی دلته ګاف دې ځای پورې دا ګاف دی که نه دا وګوره دا داسې به لیکل کېږي ښه ګاف داسې هم لیکل کېږي لام ته وګوره دلته ته به چې دا څه شی دی اوس دا الف دی او دا لام دی وګوره لام دا به داسې تا ته نه ښکاري ټکي کې لیکل کېږي داسې خو د ټکو کله چې په دې نه ټکي جوړېږي دوه او درې ټکي رایوځای شي دوه او درې دې نه یو لفظ جوړ شي نو په لفظ کې به بیا دا داسې ښکاري لام به داسې هم ښکاري دا وګوره دې منځ کې راغلی چې لام نون دا منځ کې لام دی ښه دا وګوره داسې به ښکاري میم داسې هم ښکاري سر کې چې راشي میم داسې هم ښکاري میم داسې هم ښکاري بچی ښه داسې میم داسې شکل کې هم ښکاري داسې بعضو ټکو کې داسې هم ښکاري ښه بهرحال دلته نه دی ورکړی ما ورته ولیکو نون الف نا دا وګوره نون دا به داسې ښکاري ته به دې نه پېژنې ته به دې پسې نه ګرځې نون دا وګوره دې ټکي کې نون کم دی ته به چې دا څه دي دې ټکي کې به نون داسې دا وګورئ دا دی دا شکل یې دی نون نم دې وخت کې به بیا نون داسې دا وګوره داسې به ښکاري خیال دې دی ورته نون دا داسې هم ښکاري واو سره چې کله راشي بیا به داسې ښکاري دا به یادې بچیه نون کله چې یې سره راشي او ری سره دا به بیا داسې ښکاري او همدغه نون به د کله ری سره راشي ډایرکټ بیا به داسې ښکاري نو دا یو نون دی خو تا ته به د شپږ شکلونو کې ښکاري نو ته به یې پېژنې چې دا نون دی دغه شان هی ده هی واو نو دا به داسې ښکاري خیال دې دی داسې به ښکاري دا وګورئ لاندې به داسې کامه غوندې مي دا وګوره هو دغه هی ده یې هی الف دا به داسې هم ښکاري دا وګورئ دې ته غټ ورته لیکم داسې دا به داسې ښکاري دا وګورئ داسې هی ده خو داسې ده په دې ټکي کې وګوره دا هی ده هی ده دا به داسې هم ښکاري دا وګوره لکه زه اوس وایم توجه نو دې وخت کې دا وګوره دا داسې چې مې وکړو دا هم هی ده په خبره باندې پوه شئ بچیان دا وګوره داسې به هم ښکاري ښه کې دا کې دی خو دا پکې هی ده یې سره چې کله الف ولګي نو دا به دې شکل کې ښکاري ته به دا اوس څه شی دی دا هلکه دا څه دي یې سره چې کله الف ولګي د یې دا یې نه ده دا چې کله د خې سره ولګي ګورئ داسې شکل به ښیي دا داسې دا ګورئ داسې ګوره ته به چې دا اوس څه دي دا یې ده که نه خو دې شکل کې ده دا وګوره بچیه دغسې دا یې ده دې شکل کې به هم ته ښکاري ګوره دا یې دا یو یې وو یو او یې وو یو دا یې به تا ته دې شکل کې هم ښکاري دا وګوره تی یې دا وګوره دې ځای کې لاندې داسې دا غټه یې به تا ته دې شکل کې ښکاري دا وګوره یېل دا دی داسې دی داسې دې شکل کې او دا یې به تا ته دې شکل کې هم ښکاري دا وګوره کې نو دا مختلف شکلونه شو د دې ټکو چې تا ته به په دې سره سره لیکل شوي دي په دې کې به شکلونو کې به تاسو ته دا حروف تهجي ښکاري ټیک شو بچیه بلې ویډیو کې موږ مختلف ټکي یوځای کوو او د هغې نه الفاظ به جوړو موږ سره اوسئ بچیه ستاسو دپاره به موږ کوشش کوو چې ښه نه ښه طریقه باندې تاسو پوه کړو او د مور پلار ډېر خیال ساتئ موږ هم دعاګانو کې یاد ساتئ ښه د باد و بریالي اوسئ الله حافظ